نن یو لسم روجا چې د سې کړه نو خراب تر اپ کړه دې سړی او ټوړي بورې را باندې دا وړي ګوره وی پی کنه چې تم ګیر کو کنه او جریمه يم کوي جریمه يم کوي نه حوسه ده خراب سړی خاصه ده خراب ده ما شو نيسه تاسو څنګه شته هیڅ څنګه شته بس دا خلکو هیڅ څنګه لري وای او خې وای بس بده وای بس بده وای عطا خبر سو شوال ما ولي ورور لري کنه تاسو کو نه شي اسمع ولي ورور لري خو یو کار کوو تي وي سې نه شوړل لا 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 تاسو له څه د زو زو کو د زو دا کار لږه کوړه زو خو ځکه نه خراب سات ما کاوا خراب سات ما کاوا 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 ما Caroca. No, mama. Caroca. No, mama. Marizzi, ma. Tell you. Tell Marizzi. No, look. Tell Marizzi. Tell me. That bitch, I'm Marizzi. This is it. او زړه چې دا مریض دی بوريګان نه شوړلې دلته جوالي شته دی آتا په جوالي وړي مور چې کاله